بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد دزمر اورور دی ماشاءاللہ سپورٹ کی سحر منز وقی صبح جمعات ابو بکر مسجد کے المنز وقی ماشاءاللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیجئے القوی المؤمن احب الى الله من المؤمن الضعيف او كما قال چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے جی ہاں مسلمان چی قوی تکڑائی در کمزور مومن پر اللہ گران دی پر اللہ ڈیر گران دی ہاں مسلمان چی د خپل صحت ډیر خیال ساتي نو دا ډیر ضروری دی مشټوله د پاره چی د خپل صحت خیال وساتو نو دا از مشکاشف ورور دی ماشاءاللہ نے کہ د صحت په باره کې اسلام سوای او سو پایجی جی هغه مشتوه انشاءاللہ Yes, Brother Kash, if you can tell us in the importance of activities and workout in Islam. MashaAllah, this is a great blessing for Allah to give a chance to for the life. Life is very important. So those people, it's a good need for exercise. सबसे अच्छा तरीका क्या है भैया? सेहत का ख्याल रखना. इससे हमारे आधे अमाल पूरे होते हैं. And as you were saying that the person will be away from drugs and all those unlawful activities. Yeah, the big problem is here. Is that everything is open. So the youth is a very important to have to work out. This is not an efficient benefit. You guys do smoke, to drink, is a health. No. It's a big, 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 big problem. Make a health. Very good. Make a workout, but make us some time to not affect your faith. Not affect for any amal for the deen. Beshak. So make us some time. It's not necessary to work out 1 hour, 2 hours. It's a necessity only for 30 minutes. But workout is good for health, mentally, angry pan away, all bad things go away. Udhavinye, mashallah, Durose Puryadi. 315 اچھا کیلوریز ہے ماشاءاللہ دا تقریبا 20 دقیقے کیږي او دا خونی تاسو ویني په دا خونه کې आवाज ما او دیو نو دا سه شانوم له سره شری ناروا دی یا میوزیک دی یا بل شی دی نو دای ماشاءاللہ دا ډیر عمر سه کی سنس هاو لانګ ار یو ډوینګ دیس ورک اوټ جیم ماشاءاللہ 15 کال کیږي نو بس دا نو ډیر ضروری دی چې خپل ډوډۍ سره هم پام وکړو سپورټ هم وکړو او نیت مو دای چې زموږ اسلام دغه مشتوای نیت مو دای چې زموږ اسلام دغه وای چې خپل ځان د صحت ډیر خیال وساتي او بیا رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي نعمتان مغبون فیهما کثیر من الناس الصحه والفراغ ډیر خلق په دوکه کې جي مناسبه نه استعمالی د دوو نعمتو اغه یو صحت دی او یو وخت دی نو الله تعالی جو مشه تو فکر را کی چې دا وخت استعمال وکړو او د صحت استعمال هم شه پر شه کارو باندې وکړو او بیا د ډیر شه خبره وکړو د ځوانان خصوصا چې دا سپورت اختی سویمینګ کی یا نور شان کی دا د نور ټول شانو سره سیګریټ سره د ډرګس او یا پر انټرنیټ باندې وخت ځای کول دا دو ټول سره خدای تعالی سره چې ان شاء الله ولې ګرته چرچ پدا کی منټلی وای منا ډیر فائدہ کی سو مې لا ریوارډ کاشی بھائی ان شاء الله ان شاء الله ماشاء الله جزاک الله کاشی بھائی